الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. زما محترم مسلمانانو، نن بد هیبی په باره کې یو څو مسائل دا بیان. د ټولو نه مخکې دا خبره کوو چې هیبه څه ته ویلی کېږي. نو هیبه دې ته ویلی کېږي تا یو څیز راواغسته او هغه دې چاله ورکو، هیبه دې کو. اوس په هغه څیز باندې هغه سړي قبضه وکړله، اوس دا ستا د ملکیت نه لاړه او د هغه ملکیت کې دا شامل شو. په شریعت کې دې ته هیبه ویلی کېږي. مثال کې ما سره دا موبایل دی، دا ما یو کس له ورکو یا ورته ما ووي چې دا ته واخله او هغه دا قبول کو، نو دې ته هیبه ویلی کېږي. اوس مسئله دا ده که چېرې تا یو شیز راواغسته او هغه ته دې مخې ته کېښودو یا دې ورته ووایي چې دا ستا شو او هغه دا واغستو، د هغه په قبضه کې راغی، اوس دا ستا د اختیار نه ووته او د هغه په ملک کې دا شامل شو. بله مسئله دا ده اوس د دوو کسانو یو څیز شریک دی، مثال کې کپړه ده یا باغ دی یا پټی دی یا کور دی یا گاډی وغیره دا شیزونه دي، او دا یو کس وایي چې زه دا خپله حصه د پلانکي ته هیبه کومه، نو دی دا هیبه کولی نشي تر هغې پورې تر څو پورې چې دی دواړو دا په خپل منځ کې تقسیم کړی نه وي. چې کله دا تقسیم کړی شي نو دی بیا دا خپله حصه دا ورکولی شي. بله مسئله دا ده یو کس بل کس ته وایي چې دی غوا ګډه یا بیزا د دې خېټه کې چې کوم دا بچی دی دا زه تا ته هیبه کومه، نو دا هیبه دا صحیح نه ده، دا جایز نه ده. تر څو پورې چې دغه بچی پیدا شوي نه وي او د هغه په قبضه کې راغلی نه وي، نو دا هیبه کول دا جایز نه ده. بله مسئله دا ده ستا یو کس سره امانت پروت دی او ته وایې دا زه دته هیبه کومه، خو په دې باندې زه ړومبی قبضه کوم او د قبضې نه بعد کې به یې دته هیبه کومه، نو دا ضروري نه دي. مثال کې یو کس ته زما پیسې دي، زما ورسره امانت پروت دی، پیسې ورسره پرتې دي، زه هم زه دې کس ته دا شیز دا خپلې پیسې دا هیبه کوم، نو دا ضروري نه ده چې زه د ده نه هغه خپلې پیسې راواخلم او بیا یې ورته هیبه کړم. نه، بس زما پیسې خو هسې هم د سره پرتې دي، زه درته ووایم چې بس دا ما ته هیبه کړې، بس هم جایز دي. بله مسئله دا ده چې یو نابالغه هلک دی یا نابالغه جینۍ ده او هغې ته یو څیز هیبه کوي، نو دا هیبه کول دغه نابالغو ته دا جایز نه دي. نه د هغې نه دغه شیز قبلول جایز دي او نه هغې ته هیبه کول یو څیز دا جایز دي. او زمونږ معاشره کې نن سبا اکثر په دې باندې دا معاملات دا جوړ شوي دي، په دې باندې پریشانۍ دا جوړې شوي دي. نو موږ له پکار دي چې دا قسمه مسائل دا وپېژنو
چې یو شی زه هیبه کوم د هغې طریقه څه ده. هیبه کول پکار دی، موږ له پکار دی چې یو بل کس ته یو شیز هیبه کو، دې سره مینه او محبت پیدا کېږي. خو د دې مسائل زده کول دا ضروری دي چې زه دا پلان کې شی هیبه کومه، نو آیا دا به زه په کومه طریقه هیبه کومه؟ د دې دپاره دا مسائل اورېدل دا لازمي دي. تاسو له پکار دی چې خپله هم واورئ او نور مسلمانانو سره هم شیر کړئ. جزاکم الله احسن.